کم یو اشتباه چې د خلکو مس کې کیږي باید خلکو مس کې اصلاح شي. دا یو ډیره مهم پوښتنه ده. هغه اشتباه دا ډیر علما په دې نظر ذکر شي، نمونه واخلم خو لنډ بیرته ووایم چې که چیرته یو عمل خصوصا اسلامي احکامات او عمل د خلکو مس کې شوی وي او خلکو د دا فکر ورکوي چې دا سړی دا عمل او دا وینا یې داس نظریه ورکوي چې اسلام همداسې دی، نو باید د خلکو د درس دپاره هغه سړی او هغه عمل یا هغه نظریه یا هغه وینا یې د خلکو په منځ کې رد شي تر څو پورې خلک پوه شي چې دا حقیقت نه وي. یو مثال درکړم، شفیع عیار چې یو ملحد دی او همیشه دپاره په اسلامي احکاماتو باندې بحث کوي کوم چې د اسلام نه مکمل غلط دي، دا د مسلمانانو وظیفه ده چې هغه په سوشل میډیا کې بیرته جواب ورته ورکړي، رد کړي چې دا سړی غلط دی. او اکثر خلک ماته وایي ته ولې هغه سره مذاکره نه کوې؟ ورونو زه خو همیشه حاضر یم، کله حاضر نه یم، ما خو ویل ټکټ هم تاخلم، لارې مصرف دم درکوم، چې دنیا په هر کونج کې په هر ملک کې وای موږ مسلمان ته حاضر یو مذاکره سره کوو، خو متاسفانه هغه ما سره راضي کیږي نه چې مذاکره وکړي. هغه همیشه خوشحاله وي چې په خلکو ویډیو جوړه کړي، لیکن مخامخ یو مسلمان سره خبرې نشي کولی. همچنان چې یو ملا یا یو اسلامي صحرا یو اشتباه کوي په سوشل میډیا کې، بهتره دا دی چې هغه ته تاسو لاړ شئ په پټه ورته ووایي، یعنی میډیا نه بغیر ورته ووایي دا ستا اشتباه ده، او هغه په خپله لاړ شي ووایي دا زما اشتباه ده. اصلي مسله داسې ده، که چیرته هغه اشتباه هغه نه اصلاح کوي، نو دا اصول فقه تا ته اجازه درکوي چې ته لاړ شي په هغه باندې ویډیو ډکه کې ووایي چې دغه مسله که هغه فقهي ده او که عقیدوي ده او که کوم بل حکم دی دا داسې نه دی داسې دی، ځکه چې خلکو ته غلط فهم لاړ نه شي. دا یعنی دا اصول باید په هر یو ویډیو کې سړی په نظر کې ونیسي. متاسفانه په دې اشتباهاتو کې دا اشتباهات هم ما ډیر کړی دي، یعنی دا اشتباهات ما کړی چې په خلکو ما ویډیوګان جوړ کړي دنه مخکې چې زه هغوی سره پرایویټ ډول باندې خبرې وکم، لیکن نن الحمدلله زه هغه اشتباهات نه زه معذرت غواړم د الله نه چې الله دې ما وبخي. لیکن امید لرم چې دنه بعد زه دا نصیحت خپل ځان ته کوم، ټولو دوستانو ته کوم چې هغه اشتباهات باندې آنلاین ویډیو جوړه کړي چې کوم د خلکو مینځ کې غلط فهمي جوړوي او اسلام بل رقم معرفي کوي، تر څو د خلکو د پوهې دپاره بیرته هغه نظریات رد شي او صحیح نظریه خلکو ته وړاندې شي. نو انشاءالله چې دنن بعد تاسو چې هر چا باندې یا ویډیو جوړوي یا نصیحت ورکوئ، اول ځانه دا پوښتنه وکوئ چې زما د دې ویډیو د دې نصیحت نه هدف څه شی دی. دا ده چې زه خپل غرور ثبوت کړم چې زه څوک یم او څه شی کولی شم، او دا ده که دا سړی اصلاح کړم، الله ته نږدې کړم او د شیطان نه لرې کړم، او یا خلک ته صحیح پوهه ورسوم هدف څه شی دی. چې کله ته خپل هدف صحیح ډول سره وټاکو، هدف مکمل اسلامي وو، نو مطمئن یم ستا په ویډیو کې ستا په عمل کې او ستا په نصیحت کې به الله سبحانه وتعالی برکت واچي او خلکو ته به سبب د هدایت وګرځي. نو امید لرم دغه اصول په خپل ذهن کې وساتئ چې بل چا دپاره کله هم اصلاح کوئ یا د هغه باره کې څه خبرې کوئ. جزاک الله خیره.